د مینا پس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هر کله وایو مردان کې د پاکستان تحریک انصاف په ورشو چې کوم نوغه د غیر پر تیاری مکمل شوې دي. وزیر اعظم عمران پخوانی وزیر اعظم عمران خان سه به هم دغه جلسې ته خطاب کوي. زمونږ همکار مسرت خان اسیسه موږ سره ټلیفون دل موجود دي. اسیسه ډیر مننه کله غراته وای دغه د پاکستان تحریک انصاف جلسه د نن په مردان کې په کوم ځای کې دغه جلسه ده؟ څومره کرسۍ لګیدلې دي؟ کم ځایونه خلک راغلي؟ دا وخت ضرورت حال دی ارشاد د پاکستان تحریک انصاف د سوری دلاندې دا جلسه د مردان مشهور ریلوی سټیشن ګراوند کې کیږي. جی د وخت کې جلسې لپاره سیم شپږ بجې ورکړل شوې دي، خو امکان دا دی چې د پارټۍ کوم چیرمین دی پخوانی وزیر اعظم عمران خان هغه به اتو بجو خوشا ته چې راتلو د هغه امکان دی. د وخت کې جلسګاه کې په ګڼ شمېر کې خلک راجمع شوي، مختلف علاقو نه جلسونو د آمد سلسله جاری ده. د مردان د مختلف علاقو نه علاوه ډېر چاتر چې کوم عضلا دي د هغه ځاینم د کارکنانو لوی تعداد چې کوم دی هغه په دې جلسګاه کې موجود دی. پنډال کې په زرګونو کرسۍ لګېدلې شوي دي او سټیج چې کوم جوړ شوی دی 32 فټ د هغې اونچایي ده او تقریبا 80 فټ د هغې چوړایي ده. د سکیورټي والي سره که زه خبره وکړم نو تقریبا یونیم زر پولیس او دغه رنګ چې کوم نور ایف سي اهلکار دي هغه د جلسې په سکیورټي باندې تعینات دي. د پارټۍ مشران چې کوم مقامي پیاګان دي هغې په جلسګاه ته را رسېدلې، تا هم چې کوم مرکزي قیادت دی امکان دار چې هغه به د پارټۍ چیرمین عمران خان سره په یو ځای جلسګاه کې داخلېږي. دې جلسې کې د وزیر اعلی خیبر پختونخوا د محمود خان او نور چې کوم صوبایي وزیران دي د هغې شرکت هم متوقع دي. جی اسی صاحب کله غته دا وای چې عاطف خان صاحب چې دغه تعلق په خپل هم د مردان سره دی، هغه ویلی چې دغه جلسه کې به 100,000 خلک چې کوم دي هغه راضي نه څنګه تاسو دومره لوی تعداد راتلې شي متوقع دا چې دومره لوی تعداد راشي؟ دا اوس سفر چې موږ موجوده صورتحال تاسو سره خبرو کوم په جلسګاه کې تقریبا دی وخت کې 20 نواله 25,000 پورې خلک راجمع شوي دي. ګورو به چې کوم داوا د طریق انصاف د حلقور طرف نه ده او خصوصا د صوبایي وزیر عاطف خان د طرف نه شوې ده، هغې د 100,000 نواله د 500,000 کسانو پورې دعوه کړې ده. حکومت داسې ښکاري چې تعداد هر څومره خو تر اوسه پورې په مردان کې طریق انصاف څونه جلسې کړې دا جلسه چې کوم ده په ټولو کې غټه جلسه به وي. صحیح اسی صاحب عوامي نیشنل پارټي والا چې کوم دي نو هغه هم دغه مردان د هغې ګڼ ګڼلې کېږي. اوس چې ریسنټ کوم بلدیاتي انتخابات شوي وو نو پاکې د میر نشست چې کوم دی نو هغه هم عوامي نیشنل پارټۍ ګټلې دی او هغې په تېرو وختونو کې دعوې هم کوي چې هغې ډېر کارونه کړي هم دي. نو دغه به بیا په مردان کې د پاکستان تحریک انصاف لپاره او بیا د عمران خان لپاره یو چیلنج نوی د خلکو هغه دغه څه دی نن جلسې والی سره ارشاد تاسو راځه خبرو کوم په مردان ضلع نه مجموعي تور باندې تقریبا 15 پارلمنټریان چې کوم دي آی کی سنیټران دي د قومي سمله ممبران دي د رنګ صوبایي سمله ممبران دي دا چې ټول تعلق چې کوم دي تاریخ انصاف سره او دغه یو حقیقت دی چې کوم تیر اوس حالیه بلدیاتي الیکشن شو د مردان په 15 تحصیلونو کې په یو تحصیل کې هم دا تاریخ انصاف چیرمن چې کوم دي نو هغه سیټ هغه الله تکړه نه خو دې نه باوجود دلته چې کوم نن صورتحال دی په مردان کې کوم موږ ګورو د خلکو کې جوش و خروش د خلکو جلسګاته د جلسونو ټولو په شکل کې راتګ نو د هغې نه خو داسې ښکاري چې تاریخ انصاف کوم په بلدیاتي الیکشن کې کوم شکست خوړلو او بلکې چې زه دا ووایم چې ډېر عبرتناک شکست خوړلو نو داسې ښکاري چې تاریخ انصاف په حکومت کې وي نو دا مسله دا دغه مجبوریت چې کوم نو ډېر زیات په تیزۍ سره لاندې راته او کله نه هغې د حکومت نه راغلې شوې دي نو داسې موږ وکتل چې پروژو کې هم د تاریخ انصاف په مختلف اوقاتو کې دلته تقریبا 15 جلسې وشوې په هغې کې هم په ډېر ګڼ تعداد کې خلک شامل وو. نننۍ چې کومه جلسه ده په دې کې هم ډېر زیات د مقامي د تاریخ انصاف قیادت بلکې د هغې د ټول قیادت چې کوم دی د هغې د توقعاتو برعکس ډېر ګڼ تعداد کې خلک را روان دي. زه په جلسګاه کې موجود یم او په ډېر ګڼ شمېر کې چې کوم دي نو خلک جلسګاه روخ کوي او پنډال سره نینو دي او داسې ښکاري چې په دې کې زیات تر چې کوم رقم ته په نظر باندې راځي نو په هغې کې ټین ایجر دي او ځوانان پکې ډېر زیات دي او عموماً چې کوم مشران دي هغه موږ ته په دې باندې په نظر نه راځي. او بیا تاسو د ایم پي یا د نورو جماعتونو خبره وکړه نو دا یقینا چې کوم د دې جلسې اثرات چې کوم دي نو هغه راتلونکي عام انتخابات او په بلدیاتي انتخابات کې نور څه قسمه
انتخابات را روان هغه باندې به یقینا تریوزی دمه پورې څنګه چې تاریخ انصاف دا تاریخ دا دغه شان برقرار پاتې شي او دا کم ټیمپو دا دغه شانی او په دې دوران کې څنګه چې تاریخ انصاف پرېشر اچي په حکومت باندې چې زر تر زر انتخابات شي نو انتخابات د تاریخ انصاف د مرزه مطابق د وخت نه مخکې شي نو یقینا هغه ته به دغه فائدې خو انتخابات لیټ شو او دا تاریخ چې کوم په ګرمۍ کې چلیږي دا لومړی ځل دی د پاکستان په تاریخ کې چې په داسې ګرمۍ په موسم کې یو پارټي په اپوزیشن کې تحریک چلی نو که دا تاریخ دوه درې میاشتې دغه شان خپله ټیمپو برقرار وساتله نو یقینا دا نه صرف د ایم سي لپاره بلکې نور جماعتونو لپاره به هم یو لمحه فکري وي او هغې لپاره به یو چیلنج وي. صحیح عزیز صاحب کاخیر کې لږ دام وایي چې دغه جلسه ده په مردان کې کیږي بیا چې کوم خواوشا ضلع دي نو د هغې نه هم کارکنان راغلي دي د هغې ضلعو نه هم د کارکنان راتلو صحیح امکانات شته که نه هم صرف د مردان کارکنان به په دې جلسه کې شرکت کوي؟ نو دا خو مختلف ټولګي راځي او چې کوم د مردان مختلف لارې کوڅې دي او مختلف روډونه دي هغه انتظامیې بند کړي دي خلک پیدل را روان دي نو موږ ته داسې اندازه خو نه لګي چې په دې کې د نورو ضلعو خلک شته او که نه شته بهرحال دا زه ویلی شم چې په ګڼ تعداد کې چې کوم دی خلک راځي یقیناً دا قسمه جلسې چې کېږي نو دا خو شا چې کوم ضلع دي لکه چارسدلا نوخار دی او سوابې نو د دې او بلکې تبونیر د پورې هم بل ملکان دا هغې نه د زیات خلکو هم دلته د راتلو امکان دی د دې د کارکنانو ځکه چې دا قسمه جلسې چې کوم دي مونږ عموماً کتلي چې د نورو ځایونو نه هم دوی خپل کومک چې کوم دی غواړي او دې وخت کې زما روان دی یو ډېر لوی جلوس چې کوم دی نو هغه روان دی. دلچسپه خبره دا ده چې په دې کې نه څوک لیډر شته نه څوک داسې مخوري سړی شته نه څوک شخصیت داسې شته ټول عام خلک دي عام کارکنان دي او قافلو په شکل کې را روان دي او دا پنډال کې داخليږي. ٹھیک دی ډیر مننه مسرت خان اسی سے بودا غج کم مردان کی پاکستان طریقہ داغه پاولی سره تاسو پورا تفصيلات چې کم نه غا شیر کلګان کوو پروگرام کوله شانتی دمه کو چې واپس راشو نو بیا به په خبر کې چې کم د گرانی صورتحال له د بجلی د ګیس او داغه سره سره د وړو کم صورتحال له باغې هم خبرې کوو خو خپل وړ شانتی دمه دمینه پس یو ځل بیا پروگرام کې تاسو ته هرکلی وایو. حکومت په مرکز کې بدل شو په خیبر پښتونخوا کې اوس هم د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی. پېښور کې مهنګایي د ګیس او بجلی لوډ شیډنګ له وجې نه خلک ډېر زیات پریشانه وو خو د هغې سره سره که موږ وګورو د وړو هم یو بحران چې کوم دی نو هغه مخې ته راغلی دی. صوبایي حکومت او د وفاقي حکومت تر منځ چې کوم دغه اختلافات دي د هغې له وجې د هغې نه اهم خلک چې کوم دي هغه متاثره کېږي. زمون همکار صابر شاه اوتی صاحب موږ جاین کړی وو په دې باندې هغې سره خبرې کوو. صابر شاه صاحب ډېره مننه کله کته دا وایي پېښور کې مهنګایي چې کوم ده نو د هغې له وجې نه خلک ډېر زیات پریشانه دي حکومتي سطح باندې څه اقدامات کېږي؟ او بل یو خبره که په کې وکړو نو پاکستان تحریک انصاف به دا خبره کوله چې اوس هم دا خبره هغې کوي چې په فیډرل کې خو اوس حکومت بدل شو نو په کار ده چې هغه په دې باندې اوس هغې اقدامات وکړي. نو آیا دغه د مهنګایي چې کوم صورتحال یا نور چې کوم مسایل دي دا ټول له فیډرل سره دي که نه د صوبایي حکومت هم څه ذمهوارې شته؟ ارشاد صاحب که موږ خبره وکړو د صوبې نو د مهنګایي خو تاسو ته پته لګي دلته کې د ټولو نه غټه مسله چې اوس کومه روانه ده نو هغه د اوړو چې کومه دا وړو چې کومه سپلای ده او دا وړو چې کوم شارټیج دی دا موږ خبره پدې خبر کوو اول مهنګای وای لګاو او مهنګای خو چې کوم ده تاسو پته لري چې دلته کې لکه انتظامی چې کوم زمونږ خامیانې دي انتظامی چې کوم خپل ذمہداري نه پوره کوي نه پوره کوي موږ دا وړو وړو سيزونو خبرو کوو موږ درول نه د روزمره چې کوم سيزونه دي موږ د ټماټرو خبرو کوو موږ د پیازو خبرو کوو روزمره چې کوم سيزونه دي موږ د خبرو نو دا کم از کم د ارزړي ضرورت دی او دا خو د ډیلی یوز دی دا کنه کومګه دا غټ غټ برانډز خبرو کو هغه خلا کس د صوبایي حکومت خدا خو ډیلی روټین کې چې کم زمونږ د صوبې چې کم پیداوار دی په دې باندې خو د صوبایي حکومت څخه کبوره وستی شي په دې باندې خلکو لري ری پر کولې شي کنه او هغه سيزونه هم هغه په دغه باندې فدرل ګورنمنت باندې ورچي اول خو چې کم دې تاسو په قتل نو په مرکز کې دغه د پی ټی آی حکومت او دلته کې هم نو یو بل سره هغه دغه نو هغه الزام تراشي بنوا اوس صوبایي حکومت چې کم دې دا ټول په فدرل باندې ورچي چې دلته کې چې کم نو مهنګایي د کابو کولو د عام عام سيزونه چې کوم دي دلته خو زموږ وزیر اعلام موجود دي زموږ وزیر خوراک موجود دي زموږ چې کوم دي نور چې کوم دي زموږ انتظامیا د دې واک اختیار چې کوم دي نو دا د صوبایي حکومت سره په کار دي دلته کې خو دغه چې کومه مهنګایي ده
چې دا خو کابو کړی شي کنه. لکه مثال کې تور کومګه د سرګاری نرخنامې خبرو وکړو نو په دې باندې خو عمل درآمد خو یقیني جوړول، ځکه چې سرګاری نرخنامه د تاسو یو وړوکې غونته خبرو کوم اوسه پورې چې کم دی دا تقریبا اته نه کاله خو بشي وي کنه، چې کم د پاکستان تحریک انصاف کم نه نه کاله شو د غوخه قیمتونه تاسو ګورئ کنه چې سرګاری یو نرخنامه ده په هغه باندې اوسه پورې عمل درآمد چې کم دی هغه یقیني نه دی جوړ کړی شوی. تاسو په غونډ په خبر کې وګورئ ماته یو داسې ځای وښایئ چې هلته کې په سرکاري نرخنامه د هغې مطابق غوښه خرڅېږي، هلته پی خرڅېږي، هلته ماسته خرڅېږي. نو دا چې کوم دی دا بد انتظامي ده، د سپلای چې کوم چین دی ټماټر په سبزي منډی کې هغه په یو نرخ باندې حکومت چې کوم دی هغه یو نرخنامه جاري کوي، او دلته کې چې کوم دی تاسو د لارو کوڅو په مارکیټونو کې بیا وګورئ په هغه کې د پی کیلو حساب سره هغه د دیارلس نورلس څوارلس د دیارلس څوارلس روپو چې کوم دی فرق نو په کار خو دا دی چې سوری دا ډیر شو شپې تو روپو چې کوم دی دغه ډیفرنس جی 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 بالکل مینیمم دا 15 نه مونږ والو نو بیا دا چې خپل خو خرج څومره پوری اړ خپل دا چې کوم دی دغه دکانداران دا زی او دغه سبزی منډو نه د دکانداران خریداري کوي، عام عوام سبزی منډه ته نه زی، میجرټی زمونږ خزيات تر خلک چې کوم دی خو د لارو کوسو نه د غالي نو غي د خوريليپ نه ملایويږي دی د په سرکاري ریټ باندې تل کې والی او دومره غټ ډیفرنس سره بیا خرسي. نو عام ولست خو په کار خدا دا چې دغه د پاره حکومت داو کې اقدامات دي لپاره سب سب کې دي شهلې س کې دي شي مخکې بس کمیټیانې دي جوړ کړې وي اغه سې اجلاسونه کې فایس ریویو کمیټي چې کوم دا تاسو ته پتر ارشاد صاحب چې اغه ټول پولیټیکل بیکینګ دی غي دغه ټول پولیټیکل خلک دي دغه تاجر چې کوم دی دا انتخاباته تودريږي د دې تاجر تنظیمونه چې کوم دي د دې اس حیثیت نشته قانوني د دې اس حیثیت نشته د تنظیمونه جوړ شوی دي د احتجاجونه کوي حکومت لا پکار دي بدی باندې پابندي ولګي کنه حکومت ځکه چې دغه تاجران چې کوم دي دا سبا د دې ووټرز چې دغه دي د غریب وستا سودا وګوره سمره بد انتظامی روانه ده دا مهنګای حوالی سره موږ خبرو نو اچا تم دغه نه ملایوګنو دا حکومت لا پکاره چې خپل رټ کې کم دی هغه دغه کی پولیټیکل ټیک شو تاسو یو جماعت وې تاسو سپورټرز تاسو دغه او تاسو له ووټ درکړی دی خو تاسو د هر چا حکومت یې تاسو صرف د یو کمیونټي یا دغه تاسو نه ریپرزنٹ کوي تاسو خو خپل خلک ریپرزنٹ کوي نو پکاره دا چې دغه پولیټیکل چې کم اسوسییشن دی چې دا دی پری دی او دی د عوامو ته هر ولست چې کم دی دا چې کم د دې د مهنګای نه چې کومه چټکار دا چې کم دی د دې مقامي تاجران چې کومې دایب کې څومره کردار دی د دې مهنګای په کنټرول کولو کې کفرس کوي وړي چې دا کنټرول کوي اغه چې کم دی د تاجرانو سره چې موږ خبرو کو تاجرانو چې اوسې موږ ته په هغه رټ نه ملایوي موږ یې څنګه خرڅو تاسو پته د لوټ مار جاری دی دا تاجران خو چې کم دی ایستو کوم د خپل د لپاره کار نه کوي دا تاجران هم دغه منافو ته ناشتي دغه خلک چې کم دی دغه ځخران دوزې کوي دغه کوي نو اغه بس د دې خو دغه کردار دی پاغي باندې سو لاس چولی نشي دغه تنظیمونه بار راځي او دی بیا احتجاجونه کوي روډونه بندي حکومت باندې پرشر ډیولپ کوي بیا حکومت چې کوم دی نو بیا انډر د ټیبل دیس رډیلو کی چې تاسو اوس تاسو د روټه وزن تاسو یو مثال درکم جی د روټه تاسو ګوره داغه وزن ګوره داغه قیمت دغه دی 15 روپے ته ورسېته 15 روپے روټه هغه اوس خرڅيږي 90 ګرام ټیک شو د دې ایس نوټیفیکیشن نشته غیر قانوني تور باندې روټه په خار کې لګیا د خرڅيږي نو تاسو نوټیفیکیشن ولې نه کوي انتظامیه د خپل یاري نه اغه د حکومت د پرشر د عوام د پرشر نه یریږي اغه نوټیفیکیشن نه کوي د دې ته پوری نوټیفیکیشن نه شوی او تاسو په تنورونو کې ګوره 15 ګرام چې 15 روپے چې کم ده 90 ګرام 80 ګرام دا روټه اغه 100 روپو ولې قیمت زیات شو وزن کم شو څوک ته پوسول نشته صحیح د روټه خبر تاسو وکړه چې دغه کم زمنګ تندرونی نن بیان دی نو هغه هم د خپل خوخي کم دي قیمتونه مقرر کړي صابر صاحب کومو ګروپ په خبر کې ډیر وخت نه وړو یو بحران چې کم دي وغه روان دي د روجي د دي بلکې د اختر مخ کې د بحران شروع شوی او چون کې پروژه کې خلکو اخري دریانی د وړو هغه چې کمینو په یو ځل کړي نو باور کې دومره پته ونه کیده وس کوم مارکیټ کې منګ زو تاسو به روزانه ریپورتینګ کوي منګ چې هم زو ریپورتینګ کوو نو مارکیټ کې صورتحال لري چلته وړو ته وړو کمې دي چې کم ډیلرز دي دکانداران یا غي کلیر خبره کوي چې منګ کې به منګ ته د سل نه سیوا ټرکونه به روزانه په بنیاد راتل وسله سوم ناراضي ظاهري خبره ده قیمتونه به سره هم سیوا کوي حتیف خان سیوی چې نه یې سم مسله نشته منګ زره په مارکیټ کې په وافر مقدار کې وړو موجود دي یې سم مسله نشته وزیر الله سیوی
شته مسله و د وفاق مو وړ بن کړي نو بیا مسله په کوم دغه سیاسي دغه چې کوم نه هغه چپکلش کوم مونږ ته یا چې کوم دغه سیاسي هغه اختلافات دي دوانو په مرکز او صوبایي کوم حکومت دي تغیر و جنو بیا عام خلک دغه نه سفر کی بیا ستاسو په خیال سره سبق ول غواړي په دې صورتحال کې او دا وخت مارکیټ کې څه صورتحال دی تاجران عمدا وی چې کله هم د پاکستان مسلم لیگ نون حکومت راضي په پاکستان کې په مرکز کې خاص اتوګه نو وای مونږ ته چې کم دینو دا اوړو د سپلای چې کم دینو دغه سیاست شروع کړی او تاسو ګوره د تیر شو سم مخکې ووم دا کیمرا ته لکه مونږ لوګون ته په دې باندې د پاکستان تحریک انصاف حکومت چې کم دی خو غی بیا د غرټ کتاب ته یاسي غی بیا په 880 روپے باندې چې کومه د 20 کیلو بوره وا نو هغه تیلا نو هغه د اوړو هغه بیا یقیني جوړ کړي وا او خلکو ته چې کم دی پټرکونو کې د غور کول الته مرکز کې هم د پی ټی آی پاکستان تحریک انصاف حکومت نو موږ قتل چې څه اقدامات کېدل خدا زر خو بالکل اندر نګری دا تاسو ګوره 1450 روپے تا دا ډیفرنس تاسو ګوره تقریبا 650 روپے په یو تیلې کې فرق راغی نو دا خو چې کوم دی نو مرکز حکومت د خیبر پښتونخوا عوام سره یو ډیر غټ ظلم کوي ولې موږ د افغانستاني سيوغي چې افغانستان ته د غچ کم دی سمګل کیږي نو ولې الته کې چې کوم د بارډر باندې چې کوم د غدي د دومره ایجنسیانی چې کوم دی نو دا خو د وفاق پاندر کې راځي وفاق لا پکار دي چې په دې باندې اغي نظر ور هدي کنه او تاجران خو موږ وی چې ولې موږ د بل ملک ایستای چې پښتانه چې کوم دین وغه بل شانت کې ټریټ کیږي نو په کار دا دی چې وفاقي حکومت چې کوم دی چې کوم زمونږه مونږ ته په کم مقدار کې او کم تعداد کې چې کوم مونږ ته وړو ملاوي دل نو په کار دا چې غدغه شي مونږ نه نمبر او صابر سي په دې خبر بل کو کوم مونږ اوسه پوری مونږ وګورو نو وفاقي حکومت چې کوم دی دا غي اوسه پوری دا عوامو سره ریلیف ورکولو توجه کولو په زیبانی دا غي ټوله توجه کوم نو فی الحال خو صرف د بیاناتو پورې محدود ده چې رانا سنا الله د شیخ رشید په اړه یو سټیټمنټ ورکړي بل لول یې بل مبارک سټیټمنټ ورکړي سو کوي خپل کپڑے خرڅوم او عوامو لپاره خو سب عملی اقدامات مونږ نه لیدل اوسه پوری عوامو چې مونږ ته د وزیر اعظم د کپڑو د خرڅول ضرورت مونږ ته خوړه پکار دي مونږ ته دغه پکار دي او تاجران وای چې په مارکیټ کې وړو مونږ پرون خبره وکړه په تاجران وای په مارکیټ کې وړو ختم نه نشته ځکه چې دغه نه دلته کې کوم زمونږ ملونه دي باغې باندې پرشر راغی هغه زمونږ کمی نشي پوره کولی هغه زمونږ ضرورت نشي پوره کولی زمونږ ملونه چې کم دي زمونږ زیاتر دارومدار چې کم دي هغه زمونږ په پنجاب باندې دي دا زمونږ ملونه چې کم دي زمونږ د نورې ازلا بیا د غړډي خان او د کبنو دغه طرف زمونږ د پیښور آبادی تاسو ګورئ جی دلته کې چې کم دي یو د دارالخلافه دغه دي دلته کې مارکیټونو کې پرام پوره ګټ کې په دغه کې تاسو ګورئ الته کې اور ختم دي او تاجرانو دک بار بار وایي چې اورو چې کم دي او موږ سره ولې دا رویه چې کم دي چې کله هم د پاکستان مسلم لیگ نون حکومتي نو دا څه وجه ده چې په دې حکومت کې موږ سره داسې بارتاو کیږي نو دا خو صابر صاحب کوم موږ د بجټ نه لګ مخ کې وخت وخت کې په تیر وختونو کې هم داسې شوې دي چې دغه د وړو د بحران د بجټ نه لګ شانی مخ کې دي مې پرې میاش کې شروع کیږي نو د دې کې وفاقي حکومت ته په زور دا د غراولي کنا د دې کې ستاجران انوالمنت دي کدا سګي ځکه چې په تیر وخت کې هم د غراغله هم د دې پاکستان تحریک انصاف حکومت وو ارشاد صاحب تاسو کوم مخ کې کتلي کنا قیمتونه وزيات دل لکه قیمت په زیاتوالي باندې بدا چې کله د 800 نه 1200 ته 1100 ته رسیدلی نو لکه ډیر زیات یو د غشو چې لو په دغه کې خو کمی چې ته لکه داسې نه دی سیریس کمی کنه نو هغه نه دی راغلی د چینې چې کم دی په قیمتونو کې اضافه تاسو ګورئ د پاکستان چینې په وخت ډیر زیات شاته شو لکه دغه زیات شوی دی او کوه دغه زیات شوی دی قیمتونه زیات شوی دی خو کمی چې نه راغلی اوس په مارکیټ کې قیمتونه هم زیات دي او شتام نه لکه په زیاتو پیسو باندې نه ملایويږي نو دا به خلک څه کوي لکه دا خو ضرورت دی بیا په دې صورتحال کې یو طرف ته چې کوم پاکستان تحریک انصاف لګیا لري غټ غټ جلسې کوي او بل طرف ته دا یو بیانیه اغي کوم د امریکا حواله سره یو بیانیه ده هغه مخې تر وړل او بل طرف ته دا د منګای چې کوم صورتحال لري وړو کمې چې راولي او هغه دغه خبره هم د غیزان سره پاکستان تحریک انصاف د خبره هم کیش کی چې دا مرکز چې کوم د پمبن وړ بن کړي نو دا بیا پر روان وخت کې دی تل ډیر زیات مشکلات نه وي د دغه بیانیه خو ډیر غټ دغه شو لکه ټیک شو غلطه شو یا ارس دی دغه چې ارس دغه دی کنه خو عمران خان تاسو ګوره چې هغه یو پولیټیکلی ډیر سترونګ دی ولګیا دی لکه خلک بهر تر وو اصل عوام غی زر دی او اوس چې کم دی کم نفرت په چي جوړ شي دا عوام چې دا ګوره مهنګایي حکم د کنټرول خو نه کړه لوډ شیډینګ کنټرول نه شو او دغه چې کم دی اوره وګوره مرکز موږ سره دا کار کوي نو دا خو بدل تک چې کم دی د پولیټیکل چې کم دی نو
یو مرګ سیاسي مرګ به دی لپاره ځکه چې تاسو وګورئ چې لکه ټیک شو ماته ستو چې دغه خو قیمتونه خو زیات غوسس خو ویلې بلو داسې خونه کې دل چې لکه په یو ملک چې کم دی یو صوبې ته یو شان کتلی شو بل صوبې ته بل شان کتلی شو نو اوس خو د خلکو غو صوبایي چې کم دی غ تعصب پنجاب او دغه چې کم دی نو دغه ته بلګ بیا صابر سے دی منګ چې کله د دی پی ڈی ایم یا چې کم نور حکومتي وس کم جماعتونه دي دا غیر مشران سره کل زمون خبرې کیدلې چې تاسو ولی په سلورم کال باندې دا حکومت کور ته لګی بیا به دوی سباوي چې موږ ته پوره موقع ملاونه شو نو دا غیر د پی ڈی ایم او دا غیر مشرانو به دا ویناوه چې سلور کال دوی له موږ واخ ورکو دی ډیلیور نکړې شو وس به موږ راځو موږ به ډیلیور کوو موږ به دې ته خایو چې دا څنګه کیږي خو اوس کله موږ دا غیر ته پوس کوو چې تاسو سره وس دي نو هغه هم دا خبره کوي څنګه چې باغ تیر حکومتونو خبره کوله چې دغه تیر حکومت دغه ټول مسایل موږ ته جوړ کړي دغه هم دا وایي نو اخر عوام به څه کوي دغه ټول حکومتونه یو حکومت به ځي هغه په ملبه په تیر حکومت بنیا چي بل برازي هغه بیا په تیر حکومت عوام به څه کوي او تاسو دې د مزه بل خبره دار چې عمران خان یو طرف ته د پاکستان تحریک انصاف او دغه چې کم دی باقی سیاسي جماعتونه چې کم دی غره بل طرف ته دي نو خو دغه ریپرزنټیټیو صابر صاحب ټیم سره بيخي کم دی لګ بجلې او د ګیس لوډ شیډینګ هم په خار کې ډیر سی واشه یاره یو نه غونته کې روایت قائم شوی دی د ګیس چې کم دی نو په اوس استعمال کم دی تاسو وګوره په ګرمه کې ګیس نشته یقینو کې پرمغ د مختلفو ځایونو نه کال راغلل مونږ په سب فورم رپورټ سم کړی دی د ګیس نشته په خور کې ګیس وزیر اعظم هم بوزي اشاره کړو چې ګیس بحران خطر او بجلی خدا له کورس خو دغه لګي کنه ضرورت سی وای زموږ ضرورت او دغه شي کوم نه دغه خو دغه شانوس د ګیس چې کوم نه هغه خلک وي چې د اختر دوه درې ورځې ګیس او اوس وی ګیس چې کوم نه مکمل نشته هغه چې کوم نه د بازار نه اخوراک چې کوم نه وروړي او دغه ایل پی جی چې کوم نه هغه په ګران پیسو باندې نو له ګیس میټر لګیدلی دی او هغه کې ګیس نشته او په حیات آباد کې پرون موږ یو دغه رپورټ کړی چې د ګیس میټر پکې پټی شوی دی نو عجیب غون تکې دغه پته نه لګی سو په تنظیمي غون تکې دا نو دغه کې اوس په ګرمیانو کې هم د ګیس مسله چې صحیح ډیر مننه صابر شاه هوتی صاحب تاسو په دې باندې خبرې کړو ګران کوتون ګو دغه زمونږ غمو په خبر کې چې کوم د بجلی د لوډ شیډینګ صورتحال په مختلفو علاقو کې کاز راځي خلک احتجاجونه کوي چې دغه تا لوډ شیډینګ دی ګرمي د خلکو ته ډیر زیات مشکلات دي وختنه کوي چې دغه په دې ګرمۍ کې په دغه باندې خصوصي د اور کښې په ملک کې کوم خبره کوو نو سلور زره میگاواټ چې کوم د بجلی شارټفال دی دغه دی او دغه نور هم د سیوا کېدو امکانات دي نو په فوري توګه دغه لپاره به اقداماتو ضرورت وي ګرانو کتونکو هم دې سره پروګرام ټیم سره ترسي یادت غواړو الله پامان.